او بل خبره هغه دا ده چې زمونږ او ستاسو زیات اوقات چې تېرېږي په دې مبارکه میاشت کې رمضان المبارک کې هغه په عبادت کې ذکر و اذکار کې توبه او استغفار کې دعا او مناجات کې او تلاوت قرآن کې تېر شي لکه دومره پورې فرمایي چې الله تعالی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دا ذکر مونږ نازل کړی دی دا قرآن عظیم الشان دې نزول مونږ کړی دی او مونږ د حفاظت ذمه اخیستې ده چې یو څیز حفاظت ذمه الله کریم واخلي هغې ته بیا زوال نه راځي زمونږ او ستاسو چې څومره اوقات دي نو مونږ او تاسو خپل ځان په هغه اوقاتو کې څومره په عبادت کې مشغوله وساتو نو دا به زموږ او ستاسو لپاره ډېره زیاته بهتره وي نوافلو کې دې نه زیات د قرآن عظیم الشان تلاوت خپل طاقت او فرصت او د صحت موافق د نورو ورځو په نسبت سره زموږ په رمضان کې هغه محنت او مشقت ډېر زیات ځکه چې د الله تعالی کریم داسې نیک بندګان هم تېر شوي دي چې هغوی به یو قرآن عظیم الشان روزانه تلاوت کولو یو رمضان کې به هغوی کم از کم دېرش وارې به الله ربالعزت مبارک قرار د هغې تلاوت او بعضې مبارک راځي چې 50 واره د الله ربالعزت مبارک کلام تلاوت کولو په مکمل رمضان کې زموږ او تاسو کوشش وکړو چې زموږ او ستاسو هغه اوقات زموږ او ستاسو وختونه زموږ او ستاسو روز و شب که د الله په یاد کې تېر شي او چې کله میاشت رمضان المبارک ختمېږي نو الله کریم موږ او تاسو سره د خیر او د کرم والا معامله وفرمایي د غیبت نه د بهتان نه د زیات خبرو نه موږ او تاسو خپل ځان محفوظ وساتو او د هغې نه علاوه غیبت چې څومره مطلب یو محفل دی په هغې کې غیبت نه کېږي بیا هم موږ او تاسو د داسې مجلس نه ځان څه وساتو محفوظ وساتو او الله رب وغواړو الله کریم په دربار کې سوال وکړو چې الله کریمه ستا دربار ته راغلي یو تا نه غواړو موږ سایلي موږ غوښتونکي یو ای رب کریمه ته غني بادشاه بې پروا ذات ای رب کریمه ته موږ سره خیر او د کرم والا معامله وکړې ای رب کریمه ته موږ سره خیر او د کرم والا معامله وکړې وما علینا الا